غزل دا ارشاد سو یوا تخپا ب جوړاو م پدینی وی کال کی یوا تخپا ب جوړاو م پدینی وی کال کی بیا یو چال ور لګ م پدینی وی کال کی ډیر خو مننا ټول وطن میړنګ شولو جوړ نشولو خکلی او بدرنګ شولو جوړ نشولو هر چا وی چې شرب پکې ختم شي هر چا وی چې شرب پکې ختم شي لا پوینو رنگ شولو جوړ نشولو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پدی ہلا او پدی تم چرو جوړ د عزت په جمع کې به قدر منو لیدونکو څنګه دې تاسو ته پته ده زموږ خبرونه هغه خلکو سره وی سوق چې پښتو باندې مین وی سوق د ادب د پاره کار کوي پدی خبرونه کې سره ناشته کوي د درسمندو سیمه محله عظیم آباد اوسیدونکو حبیب الرحمن حبیب صاحب راځي چې پروگرام کې ورته په شریکه هر کله وي حبیب الرحمن حبیب صاحب پروگرام کے در تا پشریکا ہر کلے وی او سلامونه می قبول کا مننه کوم ډیر شکریا تاسو هم زما تر پاس سلامونه قبول کړي حبیب صاحب دار تا وای چې دا ادب د پاره تاسو کله نه کار شروع کړی دا ما هو خپل په 2002 نه ما ته ګډ شاعری کولا او تر اوسه پورې ورخلا لګیم کار کوم چې سو پر زما دا کیږي دونه به کوم کبیا نه کې دا نو بس به واسي فاتی ورنه حبیب صاحب دا راته وای چې کتاب چھپ کولو د پاره سه اراده مشتا شتا هو غزل مزل فرت دی خلا کمپوزنګ شو نه دا زما د اراده شتا دا چې زو کتاب چھپ کوم او غزل رسر دی دی او دوه کتاب غزل تر سر شتا دی یو بل ته پوز در نه کوم جون می سنگ روان دی شکر دی الحمدلله تر اوسه پوری خدا ختیریږي ډیر ټایم نه ځای کوو دا راته وای چې کتون کو اور دون کو سره یوسو کلمونه را سره شریکی نو ډیره بخوی من کوم غزل نا مخ کی دوا شعر دی ارشاد او اغا د مسکانا ډکه خل نشتا ها اغا د مسکانا ډکه خل نشتا زکه خوشحالی زما د زړه نشتا ډیر خو او شعر د ستارا ته حبیبا نخې پرې خو دی تارا د حبیبا نخې پرې خو دی صدې کړم په نخو چې کاته نشتا واه ډیر زبر او شرن مخ کی غزل مطلع یا سو ټول وطن میړنګ شولو جوړ نشولو خپل او بدرنګ شولو جوړ نشولو ډیر خو او شعر د هر چاوي چې شرب پکې ختم شي هر چا وی چې شرب پکې ختم شي لا پوینو رنگ شولو جوړ نشولو او خدای خبر د چا نظر پرې ولګید خدای خبر د چا نظر پرې ولګید ټول غړنګ غړنګ شولو جوړ نشولو ډیر زبردست او امن پکې چرته پاتې نشولو شعر د امن پکې چرته پاتې نشولو کور کې راته جنگ شولو جوړ نشولو او خیری مکتایا ستری کا حبیب دشتی غرونه وو ستری کا حبیب دشتی غرونه وو خلق پکې راتنګ شولو جوړ نشولو واه ډیر ډیر زبردست یو سره بل کلام هم کا شریکی نو ډیره بخوی مننا او بل غزل دا ارشاد سو یوا تخپا ب جوړاو م پدینی وی کال کی یوا تخپا ب جوړاو م پدینی وی کال کی بیا یو چال ور لګ م پدینی وی کال کی ډیر خو مننا شعر د ستم مسکا چرته یوا ورځی هم اون لیدی تم مسکا چرته یوا ورځی هم اون لیدی دا زل بتا ز خندو م پدینی وی کال کی وا ډیر خو زبر مننا زبردست ستم مسکا چرته یوا ورځی هم اون لیدی دا زل بتا ز خندو م پدینی وی کال کی او شعر د صدرت می هار د رنگ پر رنگ ګلونو جوړ کړی دی درته می هار د رنگ پر رنگ ګلونو جوړ کړی دی دا خامخاز در چومه په دینی وی کال کې او ول شعر د صدا زل می زړه د پټینګ داسي او ویلو دا زل می زړه د پټینګ داسي او ویلو چې د هرچا خیال بساتم په دینی وی کال کې او سډیر مودا ډیر مودې نه می پزړه کې پټ ساتلې ته ډیر مودې نه می پزړ کې پټ ساتلې ته اوس د هم نه جوته مو په دینی وی کال کې ډیر خدای زل بیا مننه سر ډیر مودې نه می پزړ کې پټ ساتلې ته اوس د هم نه جوته مو په دینی وی کال کې او اخیری مقطع سه ما حبیب حال درته دزړه چرته ویلې نه ده ما حبیب حال درته دزړه چرته ویلې نه ده اوس دزړه حال درته وایم په دینی وی کال کې ډیر ډیر زبردست ډیر زبردست دا بس ما ته ګوډه شاعری وا چتا سو اوري دل زما طرفه بالکل ډیر ښه شعر او امید ساتم چې جدون کې او کتون کې بونه خدونه خستي او
او خاد آباد او بریلی اوسه.